وی زه راځه خو دلته یاره ځان ساته خو څوک دې خوږ نه کي په لاره ځان ساته او دلته ګډه لمبولو کې سر وخوري ځکه وایم چې هوښیاره ځان ساته او مونږ ټول دلته ګناه په ګناه وینځو د متقي او پرهیزګاره ځان ساته چې وایي راکه او سبا به یې درله درکم نو د داسې قرضداره ځان ساته او چې وایي په سل او بیا په لس یې دله درکي نو د داسې دوکانداره ځان ساته چې وایي په سل او بیا په لس یې دله درکي نو د داسې دوکانداره ځان ساته او اوسې نه چې د املوکو په تول لاړ شي لرې مزه د غټ ښاره ځان ساته او بلې کوټوال وایي اشنا نصیب دې خپل دی مور دې ښه ده خو د پلاره ځان ساته یو شعر درته بل ویمه وایي ته مشغلېږه یاره خپله مالدارۍ کې مونږ پرېږده په دې خپله غریبۍ کې ته مشغولېږه یاره خپله مالدارۍ کې او مونږ پرېږده په دې خپله غریبۍ کې او د آخرت دار و مدار په دې دنیا دی که څوک لږ مازغه لري په ککرۍ کې او د دنیا هو هوا خو جواري ده څوک کامیاب شو سربیلو جوارۍ کې څوک کامیاب شو چا سربیلو جوارۍ کې تو په څه باندې غرور کوې نادانه ستا پردی سه ځي راځي په دې مرۍ کې نه په ژوند کې د ځوانۍ پته څه لګي په ژوندون کې د ځوانۍ څه پته لګي بلې کوټواله پته لګي په پیرۍ کې وایي په پته نه پوهېږم هر یو کار یې د نقصان دی لړلی پاکستان دی آزاده آزادۍ کې ژوند زمونږ په زندان دی او لړلی پاکستان دی نظر مې شو چاپېره څوک لږه خوري څوک ډېره د چا د مرګه تېره نو تپوس یې اډو نشته هر یو ځان تپوس یې اډو نشته بس هر یو ښار یې ناپرسان دی او لړلی پاکستان دی نو اولاد زمونږ ګیر شو اخلاق هواګیر شو کردار یې داداګیر شو نه کشر شته نه مشر هر یو ځان له فتح خان دی او لړلی پاکستان دی السلام علیکم